عرفان شهید پارک کې ناست یم د سخاکوټ چې کوم پارک دی مینهوالو که تاسو خیال کړي نو د پښتنو په ځمکه باندې داسې ځای جوړول چې دا ډېر وخت اخلي او ګران کار دی خو چې دغه پارک جوړ شوی دی نو اول موږ له دا پکار دی چې په دې کې کم څیزونه لګېدلي دا کرسۍ شوې دا میزونه شو چې د هغې موږ خیال وساتو او بل دا خبره ده چې حکومت له هم د دې لپاره اوس عملي ګامونه پورته کول پکار دي چې کم اساسه ده چې یو ځای جوړ شوی دی چې د دې مو خیال وساتلی شي چې دا نور خراب نشي او نورم چې په دې کې څه کار کول غواړي چې هغه باید وشي په دې کې ضروري څیز دی او بل دغه موسی بابا نه چې کومه لار ده په دې لږ ځای کې دا روډ ډېر خراب شوی دی د کپټن عرفان شهید او د موسی بابا په منځ کې نو کوشش وکړئ موږ چې اوس راتلو نو ټوپ هم به لار بدل کړو د موټرسایکل ټایر راته پنچر شو نو حکومت له دغه ګام پکار دی چې دغه لږ ځای به کې پوخ شي دا روډ او دا اساسه چې کوم ده چې دا پارک جوړ شوی دی نو کوشش وکړئ چې دا زموږ نه خراب نه شي موږ به هم خیال ساتو او تاسې هم خیال ساتئ راځئ موږ سره چې نور مخکې لاړ شو راغلی یم کوم چې د سخاکوټ زموږ پارک دی کپټن عرفان پارک ته ډېر ملګري سیلانیان ورته راځي دا ماشوم هم پکې اوسه دی کول چکر دی و چکر دی و خلک چې ورته راشي خوشحالي ډېر ورته راځي ستاسو کور دلته دی لاندې چې اکلې ښکاري د دې څه نوم دی مسجد خانکلی دی زمان یې نوم یې خو در آیات کو راځئ مخکې ځو ګرځو ډېره مننه ستا مینهوالو که زموږ په شا باندې تاسو ته ښکاري دغه غرونه او دا نیر دی د جبڼ او د درګۍ علاقه ده دغه کلی دی او دا بالکل موږ ټاپ باندې یو د کپټن عرفان شهید په نوم باندې چې کوم پارک دی د هغې په ټاپ باندې موږ ولاړ یو ملګري دغه یو څو کسانو دلته ماښامې د انور په پرېوتو باندې دی او سوچتې نه خو د دې ځای دا خوند چې دی د سپرلي هوا ده او ډېره خوند دی پکې دلته چې موږ راوختو دی بره سر ته نو ډېره مزه کوي یقینا چې ډېر سیلانیان دلته راځي خو موږ چې لږ ناوخته کو په دې وجه باندې نو تاسو هم کوشش وکړئ چې کپټن عرفان شهید پارک چې کوم دی په د تور پل باندې ورته بره لار راغلې ده دې خوا دغلته کې دا دی او د خامخا د دې چکر وکړئ دا بالکل په ټاپ باندې دی په دې غر کې جوړ شوی دی او ډېر ښکلی ځای دی د چکر ځای دی او لاندې دی او هغې طرف ته ډېره ښکلې ویو ده نو د خامخا دلته راشئ او انشاءالله چې آینده به موږ کوشش کوو چې دغسې ځای په سخاکوټ کې نو تاسو به موږ ځان سره بوځو ډېره مننه د الله په امان